دا کیسه یو اندېښنه وه، دا کیسه د بېلتانه وه. لیاقت لالا دې کې به بیخي دروغ نه وي. دا کیسه یو اندېښنه وه، دا کیسه د بېلتانه وه. زه وړوکی وم یارانو، لږ په ښو او بدو پوه شوم، بس چې لږ غوندې رالوی شوم، ایسته ورک شومه د کلي، ایسته ورک شومه په ښار کې، ایسته ورک شومه د کلي، ایسته ورک شومه په ښار کې. د دې ښار په ښکلاګانو، د دې ښار په رڼاګانو زړه مې بیلو، ځان مې بیلو، د دې ښار په خنداګانو. زه په دې جهان کې نه وم، چېرته ومه بل جهان کې، داسې ورک ومه په ځان کې لکه ومه په اسمان کې. انور خیاله داسې ومه لکه ومه په اسمان کې. څه مو خپل عمل ښه نه و او څه لږې شان پیسې وي، څه مو خپل زړه کې مستي وه، څه وړې وړې نشې وي، وایي څه جرنده وه خرابه، څه دانې ورته لمدې وي، څه مو خپل نصیب خراب و، څه د وخت دا تجربې وي. ژوند که ښه و او که ورانو، خو بس وخت و او روانو. لیونتوب په مخه راغلی، زلمیتوب په مخه راغلی، نو سپوږمۍ شوه را په یاده، لیونۍ شوه را په یاده. د خپل کلي په لور لاړم، د خپل سلي په لور لاړم. چې مې کلي ته ورپام شو، تمامي عقل مې هم شو. نه ګودر و، نه چینار و، نه ښکلا وه، نه سینګار و، هم حجرې وې شاړې پاړې، نه رباب و، نه ستار و، نه په بیره کې زانګو وه، نه په بیره کې چغار و، نه په کلي کې سپوږمۍ وه، نه په کلي کې ریبار و. نه په کلي کې سپوږمۍ و، نه په کلي کې ریبار و. دا زما موډ خراب کړي دا نظم. نه په کلي کې سپوږمۍ و، نه په کلي کې ریبار و. پټ په زړه کې مې له ځانه لیونۍ پوښتنه وکړه، ما په کلي کې له چا نه له سپوږمۍ پوښتنه وکړه. ویو بله ورخه تېرې ما بس پوښتنه وکړه، وایي څه که مه کلې لیواله، تا یې اوس پوښتنه وکړه. وایي داسې مه وایه چې کله، او داسې مه وایه چې ولې، خو مودې کېږي لیواله چې سپوږمۍ تندر نیولې. دغه تندر له اسمانه راګزار شو ناګهانه، په دې ګس طرف مې درشي چې رایاد مې شي جانانه، په دې ګس طرف مې درشي چې رایاد مې شي جانانه. ډېره مننه.